هیواد ښوونیز مرکز د خپلو زده کوونکو د هڅونکو غونډو په دوام نن شنبه مازیګر 15 بجې شانداره غونډه جوړه کړې وه. هیواد ښوونیز مرکز نن د خپلو ښوونیزو څانګو د ټولو ټولګیو زده کوونکو د میاشتنۍ ازموینې د پایلو اعلان او همدارنګه د دې مرکز کمپیوټر څانګې څخه د دیارلس تنو زده کوونکو د فراغت په موخه غونډه جوړه کړې وه. دغه غونډه چې د هیواد ښوونیز مرکز په انګړ کې جوړه شوې وه، پکې ګڼو ځوانانو، علم دوسته شخصیتونو، عالمانو، قومي مخورو او همدارنګه د سلګونو زده کوونکو سربیره پکې د دوی د کورنیو غړیو، د شینوارو لوی ولسوالۍ د ملي امنیت مدیر مولوي مصطفی ملنګ او نورو ګڼو امنیتي مسؤلینو ګډون کړی و. غونډه د قرآن عظیم الشان په څو مبارک آیاتونو پیل شوه، چې ورپسې د یاد ښوونیز مرکز بنسټګر استاد بلور ځلان خپله هر اړخیزه وینا ګډونوالو ته وړاندې کړه. نوموړي وویل چې تېره اونۍ د ټولو څانګو زده کوونکو څخه ازموینې اخیستې وې او همدارنګه یې د کمپیوټر څانګې څخه دیارلس تنه فارغ کړل، چې نن یې د تشویق غونډه ورته جوړه کړې ده. په هیواد ښوونیز مرکز کې مختلفو څانګو کې ازموینې واخیستې او نن مو ورته په دې غونډه کې پایلې اعلان کړې او وړ زده کوونکو ته مو جایزې ورکړې، لکه اول نمره شو، دویم نمره شو، دریم نمره شو، دغو ته مو ستایلیکونه ورکړل. دغه زده کوونکي څوارلس تنه په کمپیوټر برخه کې فارغه شو. شاوخوا لس میاشتې دوی دلته درس وویل او لس میاشتې بعد مو دوی ته فراغت اسناد ورکړل. مونږ دوی ته په کمپیوټر مختلف پروګرامونو کې کار وکړ، لکه مثال اداري پروګرام شو، ایم ایس ورډ پروګرام شو، ایکسل شو، پاور پینټ شو، ایکسس شو، پروګرام شو، فوټوشاپ شو، داسې نور پروګرامونو کوم چې ورته دوی ضرورت و په نه لس میاشتو کې مدا ورته مکمل کړ. نوموړي د خپلو کړو او روانو ښوونیزو فعالیتونو په اړه هم خبرې وکړې او ویې ویل خواوشا نولس کاله دلته کېږي چې دا مرکز جوړ کړی او مختلفو برخو کې شاګردان روزي. نن نسکاله کېږي چې زه په شینوارو کې د دغه ټولنې لپاره خدمت کوم. نن نسکاله به کېږي شاوخوا نولس. هیواد ښوونیز مرکز چې دی مختلفو برخو کې فعالیت کوي، لکه انګلیسي، کمپیوټر شو، ساینسي مضامین شو، خطاطي شو، ژورنالیزم شو، لیکلوس شو، دا ټول څانګې دلته موجودې دي. د غونډې پای کې پر ممتازو زده کوونکو ستاینلیکونه او ډالۍ وویشل شوې او فارغو زده کوونکو ته بریالیکونه ورکړل شو. غونډه په دعا ویلو پای ته ورسېده.